خیبر پختونخوا لومبے وزیر اعلی او بانی اسلامی کالج چاچی پدی خیبر پختونخوا کی دا ایجوکیشن اور لومبے ادارہ اسلامی کالج جوڑا کری و صاحبزادہ عبدالقیوم خان دا ہغا مزار مانی موجودی ما او صاحبزادہ عبدالقیوم خان چی کم دین وزتا استداوام کی دا خیبر پختونخوا لومبے وزیر اعلی پاتی شوئے دے او د دینا علاوه چې کوم دنو دو ډیر غټ غټ کارونه کړی دی خدای اسلامي کالج بنیاد چې کوم دنو غټي شخصیت تا کړی دی نن چې خیبر پختونخوا کې د تعلیم د رښتینی کور په کور او غټ غټ خور د ناغه د دې سړی په وجه ده نو سردار عبدالقیوم خان دو چې عمر کم او 1937 کې چې کوم دنو سردار عبدالقیوم خان د پاکستان د جوړېدو لس کاله مخکې چې کوم دی دے وفات شو اور ننو دا خوش قسمتی دیر زبردست خبر دادا چی زمانگ دا قومی سم لے شپیکر اسد کیسر چی کندن آغام دا سات زادہ سے بو تاخرہ جی عقیدت پیش کول دا پارا نن روان دے وسارا چی کندن انگیز ان پی ایم دے سویل خان دے سوراب خان دے دا جمیل خان دے مراغلی دا ٹور راغلی دی نو دا زمانگ دا ٹوپائی دا پارا ویڈوی دا پخار خبر دا او زمانگ دا پارا یوڑی خو عزاز خبر دا چنن سبزاد عبدالقیوم خان مزار تا تو قومی اسمبلی سپیکر دوام دبا او پاکستان کی رن بیس پیکری دو قومی اسمبلی چی دے دو سبزاد عبدالقیوم خان مزار تا رازی او خراج عقیدت داغو او مزار ماندی با دو گلو گلدستان بچائیو او دوام هم کئی ننن راروان سپیکر سے دیل رالے پروگرام هم شدی خپلے دا وخو د سپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر خان سرزاد عبدالقیوم خان د خیبر پختونخوا لومبے وزیر اعلی په مزار باندې موجود دی هغه سره به موږ خبرې کوو راځه چې سپیکر صاحب سره خبرې وکړو نو دا زمونږ خاص کر د پختونو ډېر لوی محسن او د سرزاد صاحب په وجه باندې دلته تعلیم رڼا خوره شوې ده او دا زمونږ ټولو خلکو لا خاص کر چې سورت وخت کې پختانه دي هغه د پکار دي چې هغه د سبزا صاحب دا احسان منی کر سبزا صاحب نوے نو شاید نن دا تعلیم چکم رانا دا دا رانا بنوا اسلامی کالج جو او مطلب دا چی اسلامی کالج بنیاد کی خدر او دس را سر دا ایڈوکیشن دا پاری یومیٹ چلو لو تحریک چلو لو نو منگ دا صحبی خلق خدا ٹول منگ دا صحبی خلق را گل شوی منن دے چی را خراج تلسین پیش کرو دا اللہ تعالی نسوال مکو چکتا پاکو لاغت دا دنیا کی درجی بلندی کی او منگ دا پدی پکور پختانو کوم باندے دا سبزاد صاحب چې نو ډېر سنات دي یو تر څو سبزاد صاحب دی غنی خان دا ټول زمونږ چې کوم مشران دي هیروز دي او هیروز دي زمونږ او مونږ د خپل سوال کو ټوخ دا پاکه د دې چې نو په دا چې کوم لوی جهان دې په دې کو ته ډېر خیر ورکړي امين ان شاء الله او کنه نه دا د سکیپل کمره دل طبيعت ده ها ها نه دا کمره دل تا ابا چې دل تا ته کنه